جعلی اکاؤنٹس کیس کے یو بلان لویا گرفتاری نیب لخوادہ پخوانی صدر آصف علی زرداری خور فریال تالپور گرفتارا د فریال تالپور گرفتارے وارنٹ 13 ورس جاری شوی فریال تالپور با سبا احتساب عدالت کے ہم پیش کولے شی حکومت د گرفتاریانو سره د ولست معاشی قتل نه د خلکو توجه لری کول غواړي او دې لپاره د مخالفینو زنانه هم گرفتاری د پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری د فریال تالپور په گرفتاری رد عمل وای حکومت راغورځولې شو خو غواړو چې حکومت خپل وخت پوره کړي حکومت د مخالفینو خلاف انتقامی کاروایانې کوي او کوم کسان چې د روزانه په بنیاد عدالت ته پیش کیږي هغه هم د قانون خلاف گرفتارولی شي د قومي سملې څلور غړي گرفتار کړی شوي او د هغوی پروډکشن آرډر نه جاری کیږي د پاکستان پیپلز پارټی غړي سینیټر شهري رحمان وینا وایي پروډکشن آرډر د هغوی حق دی عمران خان د استعفا ورکړي چې عمران خان د کال 1998 تر اوسه د قرضو په اړه کمیشن نه جوړی نو خیر دی خو کم از کم د تیرو شلو کالو لپاره خو دې جوړ کړي د پخواني صدر آصف علي زرداري احتساب عدالت ته د پیشای نه پس وینا فریال تالپور صاحبہ کو گرفتار کیا گیا ہے ہمارے ہاں خواتین کی عزت ہوتی ہے اور میں نے دیکھا کہ وہ ہر پیشی پر پیش ہوتی رہی ہیں میں اس اقدام کی شدید معنوں میں مذمت کرتا ہوں اور اسی طرح لوگوں کی بہنوں کو ماؤں کو جو تقدس ہے چادر چار دیواری کا اس کی پاسداری کرنی چاہیے د پنجاب اسمبلی اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز لخوا د فریال تالپور د گرفتارۍ مذمت حکومت د اپوزیشن خلاف انتقامی کاروایانې کوي د حمزہ شہباز لاہور کې پریس کانفرنس وای موجوده حکومت د پنجاب بیړه غرق کړه او کوم تن ته چې د پنجاب حکومت حواله کړي هغه په خپل اوس ځان په حکومت پوه کوي د قومی اسمبلی اجلاس یو ځل بیا د هنګامې ښکار شوی د اپوزیشن لیډر شهباز شریف تقریر دوران حکومتي غړو سخت نارې بازی د شور شرابې له وجې ډپټي سپیکر قاسم سوری اجلاس ملتوي کړی وزیر اعظم د اپوزیشن غړو نه د بدتمیزۍ ګیلې کوي ولې خپله د کنټینر تقریرونه ورته نه دي یاد حکومت نه غوښتل چې بجټ اجلاس ته جاری وساتلی شي دغه وزیرانو شور جوړ کړی او د چا محکمې چې بدلې کړی شوې د مسلم لیگ نون رهنما خواجه آصف وینا وایي د حکومت وزیران خپله د حکومت غورځولو په تکل کې دي اپوزیشن غواړي چې بجټ پاس شي او د عوامو مشکلات آسان شي حکومت نه غواړي چې عوامو ته ریلیف ملاو شي د مسلم لیگ نون رهنما شاهد خاکان عباسی وینا وایي اپوزیشن لیډر په بجټ خبرې کول غوښتل خو ولې د خبرو موقع ورته ورنه کړی شوه د ډالر یو ځل بیا لوی پرواز انټر بینک مارکیټ کې د ډالر په قیمت کې تاریخ سازه اضافه بلکې تاریخ کې پړومبی ځل ډالر یو سل او شپږ پنځوس روپو ته رسېدلی ډالر قیمت زیاتېدو سره په ملک اووه سوه اتلس اربه روپۍ قرضې اضافه د پېټرول او ګیس نه پس بجلی هم ګرانا نېشنل الیکټریک پاور ریګولیټری اتھارټي نېپرا د یو یونټ بجلی په قیمت کې د یوې روپۍ یو کم پنځوس پیسو اضافه منظوري ورکړې نېپرا د بجلی قیمتونو کې د اضافه منظوري د جولای نه دسمبر پورې د شپږ میاشتو د اډجسټمنټ په مت کې کړې Look at the further exposure, okay, okay, how do we pay back this $100 billion of loans? We can by selling our products, by exports.
Now, exports had, what is the growth rate of exports in the last 5 years? What's the percentage growth in exports in the last 5 years? 0%. So exports rose by 0% in 5 years. In fact, in 10 years, they have risen by roughly 0%. دواویا کاله یو حکومت هم خپل موده نه ده پوره کړې له وجې معیشت ته لوی زیان رسېدلې. تېرو وختونو کې اقتصادي ترقي د پاره پالیسۍ نه دي جوړې شوې. پاکستان 3,00,000 اربو نه دهنده ده. موجوده حکومت ته کمزور معیشت په ورثه کې ملاو شوی. د وزیر اعظم عمران خان لپاره د خزانې خاص مشیر حفیظ شیخ وینا. وزیر اعظم عمران خان د وفاقی کابینه اجلاس په 14 جون طلب کړی. وزیر اعظم عمران خان و وفاقی کابینه د کرغستان دورې متعلق اعتماد کې اخلي. د وفاقی کابینه اجلاس 15 نکاتی ایجنډا جاری کړی شوی. We are among the few countries to have successfully turned the tide against terrorism and at a heavy cost to our soldiers and to our population. Pakistan remains ready to share its experience and expertise in counterterrorism. We also remain actively engaged in the SCO's counterterrorism initiatives. Excellencies, there is finally a realization that the conflict in Afghanistan has no military solution. پاکستان کې د بس صلاحیت وګړو کمی نشته. پاکستان د نړیوال سرمایه کارانو لپاره یو زړه راښکوونکی هیواد دی. د غربت او کرپشن خاتمې لپاره د شنګهای تعاون تنظیم مشترکه هڅې کول پکار دي. سی پیک د چین صدر ون بیلټ ون روډ ویژن برخه ده. د سی پیک دویم دور آغاز شوی دی. د وزیر اعظم عمران خان لخوا شنګهای تعاون تنظیم غونډې ته خطاب. د پاکستان لخوا بھارت ته یو ځل بیا د مذاکرات پیشکش. وخت بدل شوی. د پاکستان او روس ترمنځ تعلقات جوړ شوی دي. موږ د بھارت سره تاوتریخوالي کې کمی غواړو چې پاکستان ته د وسلو اغستلو ضرورت نه وي. د وزیر اعظم عمران خان وینا وایي د خطې امن لپاره د هر چا سره خبرو اترو ته تیار یو. د پاکستان او بھارت ترمنځ لویه مسله د کشمیر مسله ده. په دې مسله چې هر څوک سالیسي کوي پاکستان د هغوی هرکلی کوي. وزیر اعظم عمران خان دورہ کرغستان. کرغستان سرخار بشکیک کے د وزیر اعظم عمران خان صدر کرغستان سره ملاقات. د دواړو چارواکو ترمنځ په مهمو علاقائی او نړیوالو چارو خبرې اترې. د دواړو ملکونو ترمنځ د سیلګرۍ ویزو او سیلګرۍ ته وده ورکولو په شمول په عوامي سطح اړیکو لا دوام ورکولو باندې هم غږ. د وزیر اعظم عمران خان لخوا صدر کرغستان ته په کامیاب شنګهای تعاون غونډه ترسره کولو باندې مبارکي. وزیر اعظم عمران خان کرغستان سرخار بشکیک کې د روسی صدر ولادیمیر پیوټن سره ملاقات. د ملاقات دوران په دواړه خیزه چارو علاقائی صورتحال د خیالونو تبادله شوې. تېره شپه وزیر اعظم عمران خان د روسی صدر سره غیر رسمي ملاقات هم کړې. ملاقات په مهال دواړو مشرانو د یو بل د صحت تپوس پوښتنه کړې. شنګهای تعاون غونډه د ټولو ممبر هیوادونو مشرانو لخوا د غونډې شروع کېدو نه وړاندې ګروپ اکس د وزیر اعظم عمران خان ګروپ کې د روس صدر ولادیمیر پیوټن سره تر څنګ لیدل شي. اپوزیشن لیډر کو چاہیے تھا کہ وہ بجٹ پر بحث کرتے اور ہمارا جو مطالبہ تھا وہ بڑا معمولی تھا. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے جو پرسوں رویہ اختیار کیا جس طریقے سے انہوں نے کاغذ پھاڑ کر وزیر اعظم صاحب کے اوپر پھینکے ہم لوگوں کے اوپر پھینکے حماد اظہر کے اوپر جس طریقے سے انہوں نے اٹیک کیا آپ اس رویے کی معذرت کریں اور اس کے بعد اپنی بجٹ تقریر کریں. لیکن شہباز شریف صاحب کو جے یو آئی ایف نے تقریر کرنے سے روک دیا. د پاکستان مشرانو همیشه د امن دپاره بھارت تړومبې قدم لا نکړې.
پاکستان امن راوستو دپاره لوی ګامونه پورته کړي په جواب کې د بھارت لخوا منفی رویه همیشه مخې ته راغلی د پلوامه په معامله کې د بھارت اصلي مخ خلکو ته ښکاره شوی د ساینس او ټکنالوژي وفاقي وزیر فواد چودھری وینا سندھ کے پیپلز پارٹی حکومت د کال 2019 او شل لپاره د 12 خرابا 18 ارب روپو بجٹ پیش کړی د سندھ وزیر اعلی مراد علی شاہ د سندھ کابینه منظوره نه وروسته سندھ اسمبلی کې بجٹ پلان لیکلی د وزیر اعلی تقریر دوران اپوزیشن د سندھ حکومت خلاف نعرے بازی کړی او لاسونو کې پلے کارڈ نیولی وزیر اعلی محمود خان په مشرۍ کې د خیبر پختونخوا کابینه اجلاس کې پاتې نکاتی ایجنډا بحث شوه ایجنډا کې د صوبایي علماو مشایخ کونسل لپاره قانون سازی نوخار میډیکل کالج لپاره فنډز منظوري ورکړې شوه اجلاس کې د سرکاري ملازمینو ریټایرمنټ عمر کې د اضافه تجویز حوالے سره غور شوه حکومت دا احتساب نہ کل هم نرسته کیږي او احتساب د هر شاپه کار دی مولانا فضل الرحمن د حکومت غورځولو ډیر شوق لري نو جیل ته دلال شي او مشوره دیو کی چې حکومت با څنګه غورځي د خیبر پختونخوا اطلاعات وزیر شوکت یوسفزئی کیبنیټ روم کې د صوبائی کابینه اجلاس نه پس بریفنګ وای کابینه اجلاس کې خیبر پختونخوا منرل گورننس ایکٹ 2023 ترمیمی بل او پیښور کې سٹیٹ اورینٹل میوزیم منظوري هم ورکړی شوی جو بھی ان کے جائز مسائل ہیں انشاءاللہ جس طرح ہم نے فیصلہ کیا تو اس کو ہم ضرور حل کرائیں گے اس صوبے کی خاطر یہ ہمارا صوبہ ہے اس کی اپنی روایت ہے انشاءاللہ اس روایت پر ہم چل کے دکھائیں گے اپوزیشن کے ساتھ جو میٹنگ کی اور جو کمٹمنٹ کی تو اس پہ ساری اپوزیشن کی طرف سے ہم جو ریزائن دیے تھے استعفے دیے تھے اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے اور ڈیٹ کمیٹی سے وہ ہم واپس لیتے ہیں اور مجھے توقع ہے کہ انشاءاللہ جو آج گورنمنٹ اور اپوزیشن کے درمیان جس طرح باتیں طے ہوئی ہمیں چونکہ چیف منسٹر صاحب پہ اسی طرح ہے کہ انشاءاللہ اس پہ عمل بھی اسی طرح ہو د خیبر پختونخوا حکومت او د اپوزیشن لخوا مذاکرات کامیاب د دواړو ترمنځ شخړې په مشاورت سره حل کول باندې اتفاق د اپوزیشن لخوا د ټولو سټینډنګ کمیټو نه استفاګانې واپس د حکومت لخوا وزیر اعلی محمود خان صوبائی وزیران او د اپوزیشن لخوا صوبائی اپوزیشن لیډر اکرم خان دورانی او نور د اپوزیشن وګړو لخوا په مذاکراتي غونډه کې ګډون سپیکر صوبائی اسمبلی مشتاق غنی لخوا د حکومت او د اپوزیشن په دغه ګام شکریا وزیر اعلی محمود خان لخوا د ریسکیو 1122 اهلکار ظاهر شاه لا په غوره کارکردګۍ ایوارډ او شاباشه ظاهر شاه د خپل خور تدفین په وخت ډوب شوې درې خویندو ریسکیو اپریشن کې برخه اغستلې وه کوم کې چې هغه درې واړه خویندې بچ کولو کوشش کړو د وزیر اعلی لخوا ظاهر شاه ته تصدیقي اسناد هم وړاندې د پاکستان بار کونسل او سپریم کورٹ بار کونسل په کال د نور ملک پشان خیبر پختونخوا کې هم وکیلان په هړتال د وکیلانو هړتال له وجې عدالتونه د مختلفو لرې ځایونو نه راغلي خلک د مقدماتو اورېدلو نه بغیر واپس تللو باندې مجبور شوي آج جو بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے اس کے حد و خال اس کی ترجیحات اس کی عوام دوست انیشیٹیو وہ وزیر صاحب اپنی تقریر میں آپ سے شیئر کریں گے لیکن جو اس کے جنرل پیرامیٹرز ہیں جس میں کسان کو سپورٹ دی جا رہی ہے جس میں آپ کی صنعت جو ہے پنجاب کے اندر وہ ریوائیو کرنے جا رہی ہے د ججان متعلق ریفرنس معاملہ آئینی دا او ججان دے پدی معاملہ نظر واچئی د پاکستان وکیلان دائن و قانون تحفظ دا پارا خدمات دی د وزیر اعظم اطلاعات و مشیر فردوس عاشق آوان وینا وی وکیلان دی خپل صلاحیتونا دا عدل نظام او مضبوط والی دا پارا پکار راولی ضلع جنوبی وزیرستان وانا بازار کے پاول زل ڈی پی او عتیق اللہ پر ہدایت دفات انضمام رستہ ٹریفک پولیس تعینات وانا بازار کے دا ٹریفک کنٹرول لپارا شپگ اہلکار ڈیوٹی ترسے رکھے ٹریفک قانون خلاف ورزی کا ان کو خلاف با کاروائی عمل کے راوستے شی
اولستی پولیس اہلکارو سرا تعاون یقینی کی دا پولیس چارواکو وینا د نورو سیمو په شان د ضلع شانګلې د غریزې سیمې اولس هم د صوبایي حکومت نه سخت ګیلمن د دغه سیمه میشته بابا خیل قوم لخوا کامی تحریک شروع شوکت یوسفزی لخوا شانګله ترقی پذیر سیمو ته پاملرنه نه کولې له وجې په سړکونو تاریخي دھرنې کوو د شانګلې ځای اولس لخوا دړکه اسماعیل خان کے دہلال فوڈ اتھارٹی لخوا کاروائی دا پنجاب نا تزر لیٹر مزر سہت پائی نیولو نا پس زایا پنجاب نا خیبر پختونخوا ضلع بنو تا سمگل کے دن کے اتزر مزر سہت پائی دا دریائے سندھ پغاڑا زائے کلے شوی دا ڈیرا اسماعیل خان فوڈ اتھارٹی چارواکو وینا راتلن کے شواروز دوران دمک زیاتر برخو کے دا اوچ او گرم موسم خود مالکن او ہزارہ ڈیویژن پشمول دا حیدرآباد میرپور خاص ڈویژن زینی سیمو کے تیز و ہوا گانو او رڑا رخنا سرا دباران امکان اسلام آباد کراچے حیدرآباد ساہیوال فیصل آباد بہاول پور و لاہور بازی برخو کے دباران امکان دا موسمیات و محکمی وینا نن د پاکستان په شمول ټوله نړۍ کې د وینې اتیا کولو ورځ د وینې ورکولو ورځ مانځلو مقصد ولس کې د وینې تحفظ اهمیت او د ضرورت په وخت اتیا کولو په اړه پوها بیدارول دي د دې ورځ مانځلو آغاز د کال 2004 نه شوی مقبوضہ کشمیر کے دا بھارتی فوج لخوا دا ظلم سلسلہ جاری قابض بھارتی فورسز لخوا ناتان اڈا زکے نور دو بی گنا کشمیریان شہیدان دا کشمیر میڈیا سروس پینا وائی پلوامہ علاقہ کے انٹرنیٹ اور موبائل سروس ہم بند کرے شوے افغانستان کے دا پولیس پگاڑی خودکش حملہ کے دا مڑو شمیرا نہ ترسی دلے مڑو شوی کسانوں کے درے اہلکار اور شپگ عام خلق شامل پیخا کے گرد شمیر کسان جو بل شوی ہمو کم کچے دا شپگ و حالت تشویشناک خود لشی امریکی لخوا پا ایران عمان کے پدوا آئل ٹینکرو دا حملے الزام دا ایران لخوا دا غیر الزام پا مکملاتو کا مسترد عمان کے پدوا آئل ٹینکرو حملہ کے استعمال شوی وصلہ ایران کاری عمان کے پناہ خکڑے شوی آئل ٹینکرے دا جاپان اور ناروے دی کمچی ایران پناہ خکڑی دا امریکی بہرنو چارو سیکرٹر مائک پومپیو الزام ایران وائی امریکہ دا دروغو الزام تراشی کئی دا کم مقصد چی خطہ کے شخڑا پیدا کول دی انگلینڈ کے جاری دا کرکٹ نڑیوالی میلہ کے تردے دا ماتل لس میچونا ترسرا دا ورلڈ کپ آف پوائنٹس ٹیبل دا وقت نیوزی لینڈ وہ پوائنٹوں نے سرا پڑوں بھی آسٹریلیا شپک پوائنٹوں نے سرا دویم اور بھارت پینزو پوائنٹوں نے سرا پدرہم اور دا پاکستان اتم پوزیشن دا پاکستان اور بھارت تر منزہ کی دن کے لوے میچ لپانا دا دوارو ٹیموں نے تیاریاں روانے پکوانو لوبغاڑو وسیم اکرم اور شاہد خان آفریدی ہم کامی ٹیم تا پریشر میچ گٹھلو لپارا مشورے ورکڑی وسیم اکرم وائی سرفراز نے دا بھارت خلاف میچ کے مضبوط فیصلے کول پکار دی ہم اسٹرگل کر جاتے ہیں بیٹنگ میں کبھی اسٹرگل کرتے ہیں بالنگ میں اینڈ دین پھر فیلڈنگ آپ کی فیلڈنگ اچھی ہوگی آپ 70-80% میچز فیلڈنگ کی وجہ سے جیتتے ہیں آپ ڈراپ کیچز کر دیتے ہو تو باڈی لینگویج کو بہت زیادہ پازیٹیو رکھنا پڑے گا اسپیشلی انڈیا کے خلاف میچ میں پازیٹیو کھیلنا پڑے گا ہمیں ہر چیز کو صحیح جس طرح چیمپئنس ٹرافی کی مثال ہمارے سامنے ہم فائنل جیتے تھے ان سے ٹوٹلی ڈفرینٹ ہمارا ایٹیٹیوڈ تھا بالنگ میں بیٹنگ میں فیلڈنگ کے ایون تو ہمیں اگر جیتوائے گی پاکستان ٹیم کو تو فیلڈنگ جیتوائے گی میچ پاکستان لا میچ گٹھلو لپاره د غورا فیلډینګ مظاهره کول پکار دی که ټیم غورا فیلډینګ وکړو نو د پاکستان د ګټې اویا فیصده چانس دی د کامی کرکټ ټیم پخوانی کپتان او سٹار لوبغاړی شاهد خان افریدی وینا وای سرفراز خوش قسمت دی ټول ټیم له دغه مرسته کول پکار دی
द कामी क्रिकेट टीम पखवानी कप्तान और कोच वकार यूनिस द वर्ल्ड कप के द भारत खिलाफ मैच लपाना दा राउंडर शुएब मलिक ड्रॉप कवलो मशवरा वरकड़े द भारत खिलाफ मैच की कामी टीम ला द सलूर स्पिनर्स और स्पिनर शादाब खान सरा मैदान तक उजेदल पकार दी द कामी क्रिकेट टीम पखवानी कप्तान वकार यूनिस वैना वाई बैट्समैनानो दे दासी स्ट्रोक्स वहलुना डेड ओकी जिवर सरा बाल सीधा द फील्डर लासुत वर्षी और द भारत खिलाफ मैच के रबाने हिस दबाव निश्चा और देवलांदे चैंपियंस ट्रॉफी के पाकिस्तान भारत तारीख शिकस्त पर कड़े तासुर गलत थे पाकिस्तानी टीम कमजोर है द कामी टीम बैट्समैन बाबर आजम वैना वाई टीम दलवी मुकाबले लपाना तैयार दे और द भारत खिलाफ बाद नवे जज्बे सराम मैदान तक उजी की